ستا جوړونه کو ستا بساتنه کو ستا بساتنه د دولسمې ناحیې په دیارلسم ګذرګ د پارک په سیمه کې د یوه فرعي سړک د جوړولو چارې بشپړې او د کابل ښاروالۍ د پروګرامونو او پروژو د تنظیم ریاست د استازي انجینر ذبیح الله رحیمي له لورې په داسې حال کې چې د اړوند ناحیې مسؤولانو او اوسیدونکو یې ملتیا کوله ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. په دې مراسمو کې انجینر ذبیح الله رحیمي وویل دا پروژه 650 متره اوږدوالی او 15.5 متره سور لري چې د کابل ښاروالۍ له لورې د ملګرو ملتونو د پروژوي خدمتونو ادارې په مرسته پرې 1.5 میلیون افغانۍ لګښت راغلی او کار یې په دریو میاشتو کې بشپړ شو. کابل ښاروالۍ دائم دا کوشش کوي تر څو دغه پروژې په ښه کیفیت سره په ښه کوالټۍ سره په مختلفو نقاطو کې تطبیق شي. دا پروژه هم چې د دولسمې ناحیې په دیارلسم ګذر کې موقعیت لري، دغه پروژې په تکمیلېدو سره دغه ساحې هغه مشکلات هغه ستونزې چې دغه خلک ورسره مخامخ وو هغه برطرفه شول او دوی ترانسپورتي او ښاري اسانتیاو ته لاسرسی پیدا کړ. د نوموړي په وینا دا پروژه د محرومو سیمو اوسیدونکو ته د اسانتیاو رامنځته کولو او د کاري بوختیاو رامنځته کولو په موخه طرحه او ډیزاین شوې ده. ښاغلي رحیمي له ښاریانو غوښتنه وکړه چې د دې نوي جوړ شوي سړک ساتنې ته پام وکړي. ورته مهال د سیمې اوسیدونکو له کابل ښاروالۍ څخه د مننې تر څنګ وویل چې د دې سړک په جوړېدو سره یې ښاري ستونزې حل او ترانسپورتي او ټولنیزو اسانتیاو ته یې لاسرسی موندلی دی. منندوی یم چې د موږ د ارزان قیمت په دیارلسمه ناحیه کې خدماتی پروژه رامنځته کړلې. موږ د دولسمې ناحیې د ناحیې سره موږ همکار یو او تل به ورسره همکار وو. خدای وکړي چې داسې نوره پروژه رامنځته شي. مننه کوو د ښاروالۍ له توجه نه چې نن شاهد دی افتتاح د دوو کوڅو په دیارلسم بلاک کې او دا کوم کار چې سوی ده ماشاءالله ښه په کیفیت ده او ورځ په ورځ د دې نظارت کې دی. کولای کو هوا دا ویني د زړه در کو تا ته هر